د ښار څخه مې ځکه دومره ډار کېږي صاحبه چې دلته په لاشونو کاروبار کېږي صاحبه. زمونږ د مشرانو هدیرې محفوظ نه دي، خودکشې د ماکې په مزار کېږي صاحبه. بیا وایه. زمونږ د مشرانو هدیرې محفوظ نه دي، خودکشې د ماکې په مزار کېږي صاحبه. او نن یوه ساده سړي رانه ساده پوښتنه وکړه. نن یوه ساده سړي رانه ساده پوښتنه وکړه، یو زړه نه د بل زړه ته څنګه لار کېږي صاحبه. او زما په خیال کې بس یو د احساس څښتن سړی دی. زما په خیال کې بس یو د احساس څښتن سړی دی. نه جي سړیتوب نه په دستار کېږي صاحبه. ډېر او د زور خبره نه ده او د زر خبره نه ده. د زور خبره نه ده او د زر خبره نه ده، رشتې او یارانې په اعتبار کېږي صاحبه. سندره یم، ټپه یم او ساز یم محترمه، ما مه وژنې جي زه د ستا آواز یم محترمه. جهان جهان غمونه مې په زړه کې ګرځومه، جهان غمونه مې په زړه کې ګرځومه، زه اوښکه ښکاره نه یم پټ راز یم محترمه. ما چرته هم صاحبه د ضمیر سودا ونه کړه، ما چرته هم صاحبه د ضمیر سودا ونه کړه، کارغه په شان مردار نه خورم باز یم محترمه. زه ستا غوندې په شور او په غرور خبرې نه کړم، مظلوم یم په خبرو کې ممتاز یم محترمه. سلامونه ملګرو، ستاسو ادبي ملګری سید سالار یم. ملګرو، سالار ټي وي عرب امارات ته راغلی دی او دلته په الین کې یو د پښتنو ډیره ده، په هغې کې عمران مظلوم صاحب سره زما ملاقات وشو. د دوی ډیر شعرونه ما اورېدلي په سوشل میډیا باندې، خو تاسو یقین وکړئ ما ته دا پته نه وه چې دا شعرونه د چا دي. مظلوم صاحب سره به ډېرې خبرې کوو ټولو ناول، خو مظلوم صاحب تاسو ته په سالار ټي وي کې ډېره زیاته مینه او هرکلی وي. قربان سالار صاحب نړۍ مننه، او تاسو ته په امارات ته په راتلو باندې تود هرکلی، درون هرکلی، پښتون هرکلی کوو. مننه دې کوو چې ستاسو زموږ په شان ادنا شاعرانو ته دومره قدر راکړو. مننه، ډېره مهرباني سالار صاحب. مظلوم صاحب لنډه پیژنګلو او ښه ډېر شعرونه. پیژنګلو، زه نوم مې عمران دی او ادبي نوم مې مظلوم دی، او علاقه وزیرستان سره په بنو وزیرستان په خوشو علاقه کې د په مانس کې مو پاتې کېږو. علاقه جنی خیل او په کوم جنی خیل یم. خبرې به هم کوو، خو دا غزل راته اول سر کې ډالۍ کړي. قربان سالار صاحب. سندره یم، ټپه یم او ساز محترمه. سندره یم، ټپه یم او ساز محترمه، ما مه وژنه جي زه د ستا آواز محترمه. جهان جهان غمونه مې پر ډکه ګرځومه، جهان جهان غمونه مې پر ډکه ګرځومه، زه اوښکه ښکاره نه یم پټ راز محترمه. مننه. ما چیرې هم صاحبه د ضمیر سودا ونه کړه، ما چیرې هم صاحبه د ضمیر سودا ونه کړه، کارغه په شان مردار نه خورمه باز محترمه. ساده به د ملنګ خلک ډېر ښه راباندې لګي، ساده به د ملنګ خلک ډېر ښه راباندې لګي، زه هم د ملنګانو په انداز محترمه. او خپل ځان نه زیاته مینه د وطن سره لرمه، محمود مې د وطن زه یا یاز محترمه. او زه ستا غوندې په شور او په غرور خبرې نه کړم، زه ستا غوندې په شور او په غرور خبرې نه کړم، مظلوم یم په خبرو کې ممتاز محترمه. ډېر ښه مظلوم صاحب. ما خو به ټولو مینوالو ته پته ده چې کله به ما د پاکستان نه پروګرامونه کول، نو لومبۍ به مې دا خبره کوله، شاعر نه به مې دا تپوس کو چې د مسافرو باره کې که درته څه یاد وي نو هغه شعرونه ته ډالۍ کړي. خو غواړم چې تاسو که د خپل وطن باره کې څه شعرونه لیکلي، اوس خو دغه تاسو مسافرېږئ، نو داسې کم قسمه شعرونه چې نو هغه راته په پروګرام کې ډالۍ. مننه سالار صاحب. مې شاعري خو دومره معیاري نه ده، خو بیا به هر حال ستاسو مینه ده. زما یو غزل دی، ښه د احساس لرې زړګیه پوره وړی دی یم، ښه د احساس لرې زړګیه پوره وړی دی یم، عمر دې ډېر غواړم لاليه پوره وړی دی یم. بلها مودا وشوه چې چیرې مې ونه لمنځلې، بلها مودا وشوه چې چیرې مې ونه لمنځلې، د بنوګل مزدیګریه پوره وړی دی یم. مننه. بلها مودا وشوه چې چیرې مې ونه لمنځلې، د بنوګل مزدیګریه پوره وړی دی یم. او زه خو غربت درنه پردي وطن ته وړی یم، زه خو غربت درنه پردي وطن ته وړی یم،
زما وطن خوږه سپرلي پوره وړی دی ډېر او چرته چارو ما کیسې د ننګ نو تا یادوي چېرته چې اورم کیسې د ننګ نو تا یادوي او زما جانانه مېړني پوره وړی دی ډېر ډېر او لا خو ځواني د زړه کې ډېر ډېر ارمانونه لرم او لا خو ځواني د زړه کې ډېر ډېر ارمانونه لرم داسې زر مرزه مرګي پوره وړی دی واه واه لا خو ځواني د زړه کې ډېر ډېر ارمانونه لرم داسې زر مرزه مرګي پوره وړی دی او چیرې د موړ نکړو مظلوم په دیدانونو باندې چیرې د موړ نکړو مظلوم په دیدانونو باندې بخښنه غواړم ګلالیا پوره وړی دی مننه سالار صاحب بس تپوسونه نه کوم شیرونه قربان قربان او غزال لای د خار څخه مې زکه دومره ډار کیږي صاحبه د خار څخه مې زکه دومره ډار کیږي صاحبه چې دلته پلاشونو کاروبار کیږي صاحبه واه زمنګ د مشرانو هدرې محفوظ نه دي خودکش د ماکې په مزار کیږي صاحبه واه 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 بیا وایه زمنګ د مشرانو هدرې محفوظ نه دي خودکش د ماکې په مزار کیږي صاحبه واه او نن یو صدا سړی را نه صدا پوښتنه وکړه نن یو صدا سړی را نه صدا پوښتنه وکړه یو زړه نه د بل زړه ته څنګه لار کیږي صاحبه او زما په خیال کې بس یو د احساس چشتن سړی دی زما په خیال کې بس یو د احساس چشتن سړی دی نه نه جی سړی توب نه په دستار کیږي صاحبه ډېر ډېر او د زور خبره نه ده او د زر خبره نه ده د زور خبره نه ده او د زر خبره نه ده رشته او یارانه په اعتبار کیږي صاحبه ډېر او نه درد لري پرړک نه احساس د محبت یې نه درد لري پرړک نه احساس د محبت یې پتا بند به هم د سړو شمار کیږي صاحبه واه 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 مننه ډېر ښه بیا وایه نه درد لري پرړک نه احساس د محبت یې پتا بند به هم د سړو شمار کیږي صاحبه او مظلوم ظالم هغه سے پرنسته ثړې ګرځي مظلوم ظالم هغه سے پرنسته ثړې ګرځي زمونږ د پښتنو قتل پجار کیږي صاحبه واه واه او یو بل چې نه امن شته نه ژوند شته ترتمونه دي حاجي نه امن شته نه ژوند شته ترتمونه دي حاجي اوف دلته په قدم قدم مرګونه دي حاجي پټک پټک سوکې وطن کې داسې حال دی پټک پټک سوکې وطن کې داسې حال دی خخکړی چا پلارو کې بمونه دي حاجي واه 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 ستوره پالیسی را سره تورو خلکو وکړه ستوره پالیسی را سره تورو خلکو وکړه سمونګه هم خراب خپل نیتونه دي حاجي ډېر ښه بیا دا شعر بیا ستوره پالیسی را سره تورو خلکو وکړه سمونګه هم خراب خپل نیتونه دي حاجي زمونږ د پښتنو د 21مې پیړۍ خلکو زمونږ د پښتنو د 21مې پیړۍ خلکو کندر کورونه جمعتونه دي حاجي او پلوبه د فریب بنده اوس هر سړی پوهیږي پلوبه د فریب بنده اوس هر سړی پوهیږي په خدای خدا جهاد وی فسادونه دي حاجي ډېر ښه مظلوم یم بهشکه مگر چوپ نه پاتې کېږم مظلوم یم بهشکه مگر چوپ نه پاتې کېږم ظالم خلاف میں پورتا آوازونه دي حاجي مننه په ما ډېر زر وکړي اثر خبره او په ما ډېر زر وکړي اثر خبره څومره خوږې دي د دلبر خبره سړیا اور په خوله کې مګر زوا سړیا اور په خوله کې مګر زوا خوږې که په هنر خبره خدای شته چې ولې په دوی بده لګي خدای شته چې ولې په دوی بده لګي زه چې قوم د لارو بر خبره ویلی غربت میں کفایت زخمی کل ویلی غربت میں کفایت زخمی کل نن را تکڑی و مسافر خبره مظلوم ازړه را تاره اره کړي مظلوم ازړه را تاره اره کړي د هر ظلم ستمګر خبره مظلوم صاحب نظم وغیرہ لیکي کنه صرف غزل نظم خو مو ډېر کم من لیکلی مینوالو ته دا هم زیاته کې چې را په دې وطن کې د کم وخت نه اوسېږې او څه کار کوم قربان سالار صاحب زه 2008 شرغلی یم د 2008 نه مو په 2009 لیسنس وخوسته هغه وخت نه زه ټینکر چلاوم ټینکر دا اوبو ټینکر د به وطن صاحب د میجو دا د 2009 په مزخه بندي ولا نن 2000 دی ماشاءالله ملګرو دغه خبره د تاسو ته یادې چې د مظلوم صاحب ډېره شاعري ما په سوشل میډیا اورېدلې وه یقینا چې زما دپاره او بلکې سالار ټي وي دپاره دا ډېره خوشبختۍ خبره
چې نن د یو داسې هستې سره نن سالار ټي وي دا ناستې را جوړ شوی دی او زما کوشش هم دا و چې داسې پښتانه شاعران لیکوالان چې کوم په پردیس کې ژوند کوي ښه لیکل کوي خو هغوی د بده مرغه یا خو پاکستان کې د یو میاشت نیمې په چوټۍ چې راشي نو دومره وخت نه چې راځه هغوی ته ورسم نو په دغه مقصد کې الله کامیاب کړم او بیا د داسې مظلوم عمران مظلوم غوندې انسان سره زمونږ د سالار ټي وي د مرکه را جوړه شوې ما دپاره خو ډېره د خوشبختۍ خبره ده قربان مظلوم صاحب نور به را سره څه شامل پروګرام کې خو هغه د ممتاز صاحب والا سندره ده چې بادشاه وزیره یاره ما سره سندرې دي ټپې دي سره نور څه دي که نه خو به هر حال دا موته ګوټه غزلې دي ته پیر زه د مرید ستا احترام کومه پیره ته پیر زه د مرید ستا احترام کومه پیره خو حق خبره هر ځای سلام کومه پیره ډېر ښه ډېر ښه نه حسد نه کینه نه تعصب زړه کې ساتمه نه حسد نه کینه نه تعصب زړه کې ساتمه هر چا سره دعا کوم سلام کومه پیره چې حضرت انسان یم شرافت خو به کومه چې حضرت انسان یم شرافت خو به کومه چې حضرت انسان یم شرافت خو به کومه ځکه خو ممتاز کلام کومه پیره واه واه ژوند دا نه دی چې زه د خپل ځان رسه محدود شم ژوند دا نه دی چې زه د خپل ځان رسه محدود شم غمونه به خپل کلی خپل قام کومه پیره زه ښکار د مایوسۍ یم زه احساس د محرومۍ یم زه ښکار د مایوسۍ یم زه احساس د محرومۍ یم په خپله خاوره ژوند لکه غلام کومه پیره او ظالم نه یم چې هر خواته وحشت و نفرت خور کړم ظالم نه یم چې هر خواته وحشت و نفرت خور کړم مظلوم یم خلقو زړونو کې قیام کومه پیره مننه سالار صاحب مظلوم صاحب هغه کلام را سره پروګرام کې شامل کې کوم چې ستاسو د زړه نه خوښ شاه قربان څه وخت څه به مې ستونزې د روزګار وخوري سړیه څه وخت څه به مې ستونزې د روزګار وخوري سړیه احساس به مې ژوندون لکه خمار وخوري سړیه څه وخت څه به مې ستونزې د روزګار وخوري سړیه احساس به مې ژوندون لکه خمار وخوري سړیه بېوسه مې په سترګو کې شیوخې ډېوې بلې بېوسه مې په سترګو کې شیوخې ډېوې بلې غریب نه چې په زور خپل حق زردار وخوري سړیه بېوسه مې په سترګو کې شیوخې ډېوې بلې غریب نه چې په زور خپل حق زردار وخوري سړیه تعجب خبره نه ده چې دوه درې سړي راپاسي تعجب خبره نه ده چې دوه درې سړي راپاسي سړی په رڼا ورځ رانه د کار وکړي سړیه دا بیا وایي جي مننه تعجب خبره نه ده چې دوه درې سړي راپاسي سړی په رڼا ورځ رانه د کار وکړي سړیه نور شرینه خیرنویر شو آخري مقطع شعر دی په داسې وخت کې چوپ پاتې کېدل هم په کار نه دي په داسې وخت کې چوپ پاتې کېدل هم په کار نه دي مظلوم ولس نه حق مو چې سرکار وکړي سړیه مننه سالار صاحب مظلوم صاحب قربان تعلیمي حال ظالم څومره تعلیم مو ډېر کام دا یو میټرک مې کړی د لسم جماعته پر صحیح بس په میټرک دومره کېدی شي چې په پردي وطن کې په موږ د ژوند ګواهي ټینکر په چلوای شو بیا هم مظلوم صاحب تاسو دلته کې د پښتنو د ډېرې آبادۍ لرې پښتنو دود دستور هم قایم ساتلی دی او ډېر ښه ما د ماحول وکتو ستاسو الله دې وکړي مینوالو ته یاد دی چې مظلوم صاحب دغلته د پښتو ادب لپاره ډېرې زیاتې هلې ځلې کوي باقاعده دلته کې د دوی یو ستاسو د ټولنې حوالې سره ووایي چې ستاسو کومه ټولنه ده زما خو جنی خیله د بي ټولنه د زما خپل قوم هغه ښه ده که نه او زه د الین لیکوال تنظیم ټولنې غړی ښه یم پښتانه مترقي لیکوال چې کوم استاد دیدار صاحب دی ډاکټر محب وزیر دی حیات روغانی دی چې کوم تنظیم دی هغه غړی ښه یم و نور ښه دلته چې څومره پروګرامونه کېږي هغه که په دوبیک شي وي که په ابوزبیک شي وي نور قاسم صاحب دی ابوزبیک شي پوته کې سلطان باشخیل صاحب دی هغې پروګرامونو ته ځان رسوه ممتاز اورغزی صاحب دی خالد اسرت صاحب دی زلند اورغزی صاحب دی دا دوبی شرجی اجمن کې پاتې کیږي دې پروګرامونو ته ځان رسوه خو چې چېرته هو د داسې ستاسو په شان د ادب ستوري راشي نو هغه که په فجرا کې وي که په سله پریویز کې وي نو زه ځان ورپسې رسوم که یوازې ولی نه وي خو زه هغه خامخا ځان رسوه دلته الین ته راغواړو
هغه ملګرو سره ملاوه نازاوم یې چې څومره مې د واسه کېږي. صحیح. مظلوم صاحب د سالار ټي وي مینوالو لپاره په اخره کې څه پیغام ورکول غواړئ؟ قربانو پیغام خدا د سالار صاحب چې چیرته اوسي خپل د ژوند تیر کې نور خلک ژوند ته پرېږدي او میش پښتونک اکثر خبره دادو چې یو بل برداشت کوي نشي که یو بل برداشت کو ژوند ډېر حسین دی ژوند ډېر خوشاله دی د خدای جهان لوی ستر دی سالار صاحب چې موږ خپل زړونه ستر کړو باید چې موږ خپل زړونه ستر کړو جهان د خدای ډېر ستر دی چې چرته اوسي په مینا په محبت سره په مینا په محبت چې کوم شی حاصلېږي هغه په نفرت نه حاصلېږي. ملګرو دا د سالار ټي وي نننې مرکه تاسو په ډېر محترم عمران مظلوم صاحب اوریدو یقینا چې تاسو به خوښ شوي د په شعر کې ډېر ښه انداز دی ډېر ښه شعر لیکي تر د بلې مرکې په الله باندې سپارم چې هر ځای کې ښاد آباد او بریالي اوسئ. د لوی الله په امان.